تازه لوی زیری او د پرمختګ خبرونه. سلام ستړي مشئ، وخت مو بخیر. پر جزئیات هم دلته راسره وګورئ. د کابل په کمپاني سیمه کې د تازه میوو او سبزیو مارکیټ جوړیږي. د کابل په کمپاني سیمه کې د غربي زون لپاره د ښاروالۍ په زړو ګودامونو سیمه کې د تازه میوو او سبزیو د ساتنې لوی مارکیټ جوړیږي. هغه سوداګر چې د ښاروالۍ څخه یې د ځای په قرارداد نیولی دی وایي چې دوی غواړي دلته د 18 میلیونو امریکایي ډالرو پر ارزښت یو معیاري د سبزیو مارکیټ جوړ کړي او دغه راز په عصري ډول سره د دغه سبزیو د ساتنې لپاره سړې خونې هم جوړې کړي. د دارالامان ماڼۍ د سیلانیانو او عامو خلکو پر مخ پرانیستل شوه. د دارالامان ماڼۍ له شاوخوا یو کال وروسته تېره ورځ د یو شمېر حکومتي چارواکو په شتون کې د سیلانیانو او عامو خلکو پر مخ پرانیستل شوه. مسؤلین وایي حکومت ژمن دی چې د هېواد ټول تاریخي ځایونه ورغوي او خلکو ته یې د لیدو اجازه ورکړي. په ورته مهال یو شمېر کابل ښاریان د هېواد د اقتصاد د ښه والي په موخه له تاریخي ځایونو څخه د سیلانیانو د لیدنې اغېزې ته په اشارې سره له حکومته غواړي چې ټولو کورنیو او بهرني سیلانیانو ته د دغو ځایونو د لیدو اجازه ورکړي. له اوږده ځنډ وروسته فلای دوبۍ کابل ته خپله لومړۍ الوتنه ترسره کوي. په متحده عربي اماراتو کې د افغان سوداګرو ټولنې مشر وایي چې فلای دوبۍ هوایي شرکت به افغانستان ته خپلې الوتنې د نومبر په 15مه نیټه ترسره کړي. نوموړي ویلي له مسؤلینو سره یې خبرې کړي او دې پایلې ته رسېدلي چې د یاد شرکت لومړنۍ الوتنه به د نومبر په 15مه نیټه ترسره شي. هغه همداراز ویلي متحده عربي امارات به د ویزو په برخه کې هم افغانانو ته اسانتیاوې رامنځته کړي. دا په داسې حال کې ده چې د سرپرست حکومت په حاکم کېدو سره ډیرو بهرني هوایي شرکتونو خپلې الوتنې افغانستان ته ځنډولې دي. ترانسپورت وزارت راستنیدونکي کډوال خپلو سیمو ته په وړیا ډول لیږدوو. د ترانسپورت او هوایي چلند وزارت وایي چې هیواد ته د راستنیدونکو کډوالو لپاره د وړیا ترانسپورت او خپلو کورونو ته د لیږد زمینه برابره کړې ده. دغه وزارت زیاته کړې ده چې راستنیدونکي کډوال به د ثبت له پروسې وروسته تر خپلو سیمو او کورونو په وړیا ډول سره لیږدول کیږي. د پاکستان حکومت د اکتوبر میاشتې تر پایه په دې هیواد کې میشتو ټولو ناراجستر شوي افغان کډوالو ته وخت ورکړی و چې په خپله خوښه له دې هیواده ووځي، که نه دوی به یې پر ضد عملیات پیل کړي. فاریاب کې د مڼو په حاصلاتو کې 50 سلنه زیاتوالی راغلی. د فاریاب ولایت د کرنې او بولګولو او مالدارۍ ریاست مسؤلین په یاد ولایت کې د مڼو په حاصلاتو کې د 50 سلنه زیاتوالی خبر ورکوي. د فاریاب د کرنې او بولګولو او مالدارۍ ریاست د کرنیز چارو امیر نورالهدي متوکل ویل چې په یاد ولایت کې د مڼو حاصلات د تیر کال په پرتله 50 سلنه زیات شوي دي. د نوموړي په خبره د مڼو د حاصلاتو د زیاتېدو لامل د کروندګرو ستونزو ته پاملرنه او هغوی ته د کرنیزو درملو ویش بلل شوی دی. د وردګو د جغتو ولسوالۍ د بیک مشک ابتدایه ښوونځی جوړ او ګټې اخیستن ته وسپارل شو. د میدان وردګ ولایتي چارواکي وایي چې دغه ښوونځی په بهر کې د میاشتې یو افغان ځوان په شخصي لګښت د 55,000 امریکایي ډالرو په ارزښت جوړ شوی چې 10 درسي خونې لري. د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال د سالنګ لوی لارې د بیارغونې له چارو لیدنه کړې ده. اقتصاد معاونیت پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې نوموړي د دغه سفر پر مهال د یادې لوی لارې د بیارغولو قراردادي شرکتونو له مسؤلینو سره لیدلي او هغوی ته یې د پاتې چارو د چټکتیا او غوره کیفیت تضمینولو سپارښتنه کړې دي. غور کې یو روغتیايي مرکز جوړ او ګټې اخیستن ته وسپارل شو. د غور ولایت په 400 ولسوالۍ کې د خوارځواکۍ برخه کې یو روغتیايي مرکز جوړ او ګټې اخیستن ته وسپارل شو. دغه مرکز د ECF موسسې له لوري د 9 میلیونو افغانیو په لګښت جوړ شوی چې 20 بستره لري. د یاد مرکز په جوړېدو سره په خوارځواکۍ د اخته ماشومانو درملنه کیږي او دې برخه کې به د 400 ولسوالۍ د اوسیدونکو ډېرې ستونزې هوارې شي. اروپایي ټولنې د هرات زلزله ځپلو سره د 92 ټنو اړینو توکو مرسته وکړه.
اروپایي ټولنې ویلي چې تېرې ورځ د هرات له زلزله ځپلو سره د مرستې په موخه یوه الوتکه چې 2 نویټونه اړین توکي پکې بار وو هرات ته رسېدلې ده. دغې ټولنې زیاته کړې چې دوی په دوبۍ کې له خپلو ذخایرو څخه 7 نویټونه اړین توکي چې کمپلې او نور ژمني توکي پکې شامل دي دغه ولایت ته استولي دي. د کمپنۍ برچي د نوي نښلونکي سړک چارې 90 سلنه بشپړې شوي دي. د کمپنۍ او برچي د نوي نښلونکي سړک چارې چې د روان کال په لومړۍ کې پیل شوې وې لا هم د جوړېدو چارې په چټکۍ سره روانې دي. په سیمه کې د کابل ښاروالۍ یو انجینر وایي چې د یادې پروژې چارې 90 سلنه بشپړې شوي او پاتې نورې به یې د ژمي تر راتګ مخکې بشپړې شي. نوموړی زیاتوي چې د دغې پروژې بودیجه د کابل ښاروالۍ له لوري ورکول کیږي. د غزني په اندړ ولسوالۍ کې د سردې بند د بیارغونې چارې نن پیل شوې. چارواکي وایي چې د اوبو او انرژۍ وزارت له لوري په غزني کې د سردې بند په ګډون د سلطان باغچري، زنخان او بهایی بندونه بیا رغول کیږي. مسؤلین وایي چې دغه راز به د غزني په مرکز او ټولو ولسوالۍ کې د اوبو 19 کوچني بندونه هم جوړ شي. یو شمیر ملي پانګوالو د کابل له والي سره په لیدنه کې ویلي پاکستان کې میشت افغان پانګوال غواړي چې خپلې پانګې افغانستان ته راولېږدوي. دغه راز یاده پانګوالو زیاته کړې چې د سرپرست حکومت په راتګ سره به په کابل او نورو ولایتونو کې پانګونې ته ښه زمینه برابره شوې ده. د بهرنیو چارو سرپرست وزیر ترکی په استانبول کې له ملي سوداګرو مشرانو د بیلابیلو بنسټونو رئیسانو او زده کړیالانو سره کتلي او افغان سوداګري په خپل هیواد کې پانګونې ته هڅولي دي. هغه په استانبول کې د افغانستان کنسولګرۍ چارواکو ته لارښوونه کړې چې په استانبول کې د میشتو افغانانو د ستونزو د حلولو لپاره پوره هلې ځلې وکړي. افغانستان ته د پخې او خامې مالګې په واردولو بندیز ولګید. د خوړو او درملو ملي ادارې ویلي چې له دې وروسته هیواد ته د پخې یا پروسس شوي او خامې مالګې واردات په مطلق ډول بند دي. د دې ادارې د خوندیتوب عمومي رئیس ډاکټر نعیم الله ایوبي وایي چې دغه پریکړه په هیواد کې د اړتیا وړ کافي مالګې تولید ته په پام د ریاست الوزرا د مقام لخوا شوې ده. هغه زیاته کړې چې په کلنۍ ډول 300 ټنه مالګه هیواد ته واردېږي چې 160 خوراکي او 140 صنعتي مالګه ده. حال دا چې د کانونو او پټرولیم وزارت د معلوماتو له مخې په کلنۍ ډول افغانستان د مالګې له کانونو 492 ټنه مالګه استخراجېږي. ایوبي له صنعتکارانو او سوداګرو وغوښتل چې په هیواد کې دننه مالګې د پروسس او تولید د کارخونو او فابریکې جوړولو لپاره د دې ادارې جوازونه ترلاسه کړي.